نو عمران خان څه دا څه کومه خبر از نه نه وځي از نه ترسي نو عمران خان زړه سره فلسطینیانو سره د مسلمانانو ولې جهتی د پارا کار کوونو ته ټول یا کنه بده ویا کنه ستاین ولا غسر رویچت کړي نو ما خیال کې خو عمران خان څه وې نو اب جی بسم الله الرحمن الرحیم ګرانو عزت مند او درنو مشرانو کې شرانو په دې وخت مونږه موجود یو دی چوک کې او تاسو ته پته ده چې په فلسطین کې کوم ظلم کیږي او دا ظلم څوک کوي اسرائیل کوي او د اسرائیل په بیک اپ باندې څوک دی هغه تاسو هم زمانه زیات با خبري ای ګرانو عزت مند او زما په دې ټایم د دنیا 57 ممالک دی هغه خاموش تماشایی دی او تقریبا 30,000 نه زیات شاته البته کې وشول زما یو خور دلته کې ولاړه ده اسپیشلی زما د پښتو دا مقصد دی چې زمونږ پښتانه چې کوم دی هغه ته زمونږ دا پیغام لاړ شي څه ویل غواړي چې تاسو جی زه دا ویل غواړم چې خپل پښتانه رونو خويند طرف نه غزه کې مشومان ولا قتل عام بند شي او هغه ته ازادي ملاوي شي او د دې لپاره مو ټولو خپل خپل حصہ اچونه ده او دره ته وایي تاسو فیلینګ سوي چې په سوشل سایډ باندې په موږ دا ویډیوز ګورو دا ماشومان او وی سره کوم ظلم زیاتې کیږي مو ته ډایرکټلی هغه ولا مدد نشو کوي هغه د لپاره مو ډېر زړه سيزي چې هغه ولا مو ته خپل هیلپ کوي شو او حکومت په لیول باندې ما خیال کې څنګه ته ضرور کیدای په کاري دي هغه د لپاره شباز شریف اس پدې ټایم پدې وخت ملک وزیر اعظم دې سربراه دې اګه نه څه خاص کوي او ستمه تل لري چې سبا وکړي شي جی شباز شریف ته بزر دا وینن غواړم چې څه طریقه وي څه لیر وي رفا بورډر پترو وي یا څه هغه ته ضرورت ولا شهونه مخپله پروایډ کوونه ته تیار یو خو هغه ته رسون ولا څه معاملې حل شي او مخکې اوس ان عید تیر شو هغه کې مو ډېر یادولو غزه ولا بچي او مخکې نید را روان دي نو ټولو نه پهل هم پرمو پرایورټی دا ده چې غزه ولا بچي او ستر څه دي هغه مو هغه خور دره ته وایي په دې وخت زموږ چې کوم سیاست دانان دي کوم داسې لیډر داسې تمشتا چې راک دا لیډر په دې وخت وې نو زموږ او زموږ د مسلمانان فلسطین با په دې مشکل حل کې نه و هغه به आवाज اوچتولو دا تم په چا لري په نواز شریف لري په زرداری لری په مریم نواز لری په عمران خان لری زه خو په سلی په عمران خان لرم چې هغه په کار د غزه ازادي سره په کار د غا آزاد وي او هغه مو ټول یا کنه عبد ویا کنه ستاین ولا غسر رویچت کړي نو ما خیال کې خو عمران خان څه وي نو اب انچا بهتري فلسطین ډیر ما شومانو ویډیوز راغلي دي چې هغه عمران خان ته پکار کړي او هغه دا ویلي دي چې عمران خان بار وین په موږ بدا حل نه وي جی جی بالکل فلسطین والا خلک هم پیژني او عمران خان صدا څه کومه خبر از نه نه وځي از نه ترسي نو عمران خان زړه سره فلسطینیانو سره د مسلمانانو ولې جهتی د لپاره کار کوي ته ایزا خوشامند ده تاسو څه ویل غواړئ چې عمران خان سي آزادي پکار ده او او بالکل جی پاکستان کې فوټولو نه پهلای عمران خان ولا کیس حل کی دن پکار ده او هغه آزادي ملوي دن پکار ده دا تیر شوی الیکشن چې اوشول زمونږ د ملک غریب عوام دا تمه لري چې زما په ملک کې الیکشن وشي زه ووټ کاسټ کما او د دې نه پس کوم ممبر راشي زه دا غنه تاسو کولې شم خو موجوده سیټ اپ خو هغه الیکشن هغه سیستم هم فزول کړی او دا خو دا خو څه کوي شي ورکه عام انسان دا خو سیټ اپ والا ټولا یو جهان مننه جی خوشاله